الحمد لأهله والصلاة على أهلها وبعد محترم أو معزز ورونو دا چې د لوی رب جل شانه فضل دی چې په دې وروستیو کې د ټولو مسلمانانو لپاره خصوصا د افغانانو لپاره د عمرې کولو امکانات برابر سوي دي، یا دا چې سهولیات د ویزې او یا دا چې د خلکو هغه مالي امکانات دومره سوي دي چې خورا ډېر ورونه ځوانان سپین ږیري نر ښځه عمرې ته ځي. دا د الله جل شانه یو انعام دی او د الله جل شانه دغه لوی نعمت چې کم مسلمان ته ور په برخه سي په دې کې خورا زیاتې ګټې دي. کله چې څوک د الله د پاره سفر کوي، د الله جل شانه په لاره کې سفر کوي، نو دغه کس د هغه ثواب څخه برخمن دی چې فی سبیل الله رب جل شانه و خپلو بندگانو ته امتیازات ورکی. او همدا ډول د مکې مکرمه لیدل او الته یو المند د ډیر المنزونو په بدله کې دا امتیازات الله جل شانه مسلمان ته ورکی. خو مهمه خبره دا ده چې یو ورور مسلمان دغه مبارک سفر ته ځي، یعنې د عمره ادا کوي، د ده لپاره په کار دا ده چې د دې سفر د اهمیت او ګټو ترڅنګ د عمره احکام هم زده کی، ځکه که خدای مکړه سفر وکی او ستړیاوي وګالي او مصارف یې وسی او هلته د حج احکام صحیح ادا نکی یا خالی لاس راسی، نو دا د افسوس خبره ده، دا د حسرت خبره ده. نو ځکه زه په نننی پیغام کې تاسو ټولو محترمو او معزز ورونو ته د عمره لند احکام او په لنډه توګه طریقه بیانوم. محترمو او معززو ورونو، کله چې رب جل شانه امکانات درته برابر کړل چې د عمرې په سفر باندې ولاړ سې، نو کوشش وکه سفر هم پر سنت طریقه باندې را پیل که. کله چې په سفر ځې نو ښه دا ده چې د ټولو هغو قریبانو خپلوانو څخه د حقوقو بخښه وغواړي چې تا ای حق یا قصدن یا سهون تر پښو لاندې کړی وي، ځکه په دې سفر کې به ته د رب جل شانه څخه معافی ترلاسه کوې په تمامه معنا باندې، او معافی هغه وخت ترلاسه کیدلی سي چې د الله حقوق هم معاف کړل سي او د بندگانو حقوق هم معاف کړل سي. د رب جل شانه حقوق په دې سفر کې فرشتیا معاف کیشی، که په حق څوک د الله څخه وغواړي چې دومره ګنهونه ایوي چې د اسمان تر کنارو رسېدلي، بیا به هم رب جل شانه معافوي. او د بندگانو حقوق، که خدای مکړه تا د چا غیبت کړی او پر چا دې زیاتی کړی، د چا مال دې خوړلی او یا داسې نور، نو کوشش وکړه د هغو حقوق د هغو څخه معافي واخله یا د هغو حقوق ورکه. او نیت اصلاح که، دا سفر چې ته کوې په دې نیت ای وکه چې د آخرت ګټه لاسته راوړې، د خپل رب جل شانه څخه د ګناهونو معافي ترلاسه کې، او کمی سهوي چې د څه سوي دي د هغو څه ځان خلاص کې. د نیت اصلاح مهمه ده، او که دې ریا نیت وه یا دې سیاحت نیت و او یا دې نور میله او تماشا نیت وه او عبادت تی نیت نو، نو دا ستړیا به دې بې ځایه تللي. په هر صورت د نیت ته اصلاح وروسته، د خلکو څخه د معافی غوښتلو وروسته، نو بیا په کم وخت چې د سفر اراده وکې، د کور څخه ووزه، په مسجد کې دوه رکاته نفل وکه، د هغه دوه رکاتو نفلو څخه وروسته چې د مسجد څخه راووتلې دا دعا ووایه: بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، توكلت على الله، اللهم وفقني لما تحب وترضى، واحفظني من الشيطان الرجيم. بيوز لآيات كرسي أو سورة إخلاص يعني قل والله أو سورة فلق
او سورة الناس، يعني قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس، دا سورتونه هم ووایه. کله چې د میدان پر لور لاړه، چون دلته د افغانستان ټول حاجان داسې دي، همدا ډول د پاکستان حاجان، یعنی نږدې شاوخوا همسایه هیوادونه چې دي، دا حاجان صاحبان دی په کار داده چې په میدان کې احرام وتړي، ځکه دا ټول تیارې ځي جدې ته. جده هغه ځای دی چې تر میقات ورتیریږي. نو که چیرې د یو چا اراده وه چې په جده کې اکار وي، یوه شپه دوې درې تېرولې، نو هغه ته لازمي نه ده چې دلته په میدان کې احرام وتړي. خو کم کسان چې په جده کې نه پاتېږي، سیدا مکه مکې مکرمې ته ځي، نو احرام به دلته په میدان کې لا تړي. مخکې تر احرام تړل باید غسل یا اودس تازه کړي، خو غسل افضل دی. او همدا ډول نارینه او د ښځینه د احرام د جامې ترمنځ فرق دی. نارینه چې دی هغه ګنډلې جامې نه اغوندي، پایجامه، کمیس، لنګوټه، صدری، لاندې انګیا، دا ټول شیان به ایسته کوي، بلکې یوازې لنګ به تړي. او همدا ډول پټو به پر ځان را اچي، سرتور سر به یې او پښې به یې لڅې وي. په پښو باندې به هغه احرامینې کوي، یا داسې چمپلان چې دا د پښې د مخ د پښې د منځ هډوکي دا یې لڅې وي. او ښځې به هغه خپلې جامې اغوندي، فقط او فقط مخ به نه پټوي. د ښځې دپاره که څه هم د بوټو په پښو کول جایز دي، خو افضله طریقه دا ده چې د ښځې پښې هم لڅې وي، لاسونه یې لڅ وي، او مخ به نه پټوي. خو که چیرې یوه ځوانه ښځه وي د فتنې خطره یي، بیا دې نو پر مخ داسې حجاب یا نقاب را ځوړند کړي چې د مخ څخه یې هغه نقاب نه مشلي. او نارینه چې کله د احرام جامې واغوندي او دا غسل یې کړی وي او دس یې تازه کړی، نو بیا به دوه رکاته نفل د احرام وکړي. البته کله چې د احرام دوه رکاته نفل کړي، دا مهال لدی په احرام کې داخل نه دی، داغه وخت به سر پټ وي، په پټ سر به دوه رکاته نفل وکړي. ډېر معتمرین یا حاجان صاحبان پر دغه ځای خطاوزي چې کله یې غسل وکړي، احرام جامې یې واغوستلې، هغه دوه رکاته نفل په سرتور سر کوي، نه دغه وخت به یې سر پټ وي. نو اوس چې دوه رکاته نفل وکړل، دلته دی دوې لارې لري. یوه لاره یې دا ده چې دستي د عمرې نیت وکړي تر دې دوه رکاتو نفل وروسته، او دستي تلبیه ووایي فورا په احرام کې داخل شي. او دوهمه طریقه دا ده چې دا دوه رکاته نفل وکړي خو نیت د عمرې ونه کړي، تلبیه ونه وایي، انتظار وکړي، هسې نه چې تیاره وځنډېږي یا تیاره خراب شي یا یې سفر وځنډېږي. کله چې تیارې ته وختل او په تیاره کې کښېنستل، تیاره پرواز کوي، یو ساعت یو نیم ساعت یا دوه ساعته مزل وکړي، هلته چې د سعودي خاورې ته داخلیږي، تر میقات تیریږي، هلته د تیارې والا ته درک معلومیږي، اعلان وکړي چې کومو اجانو یا کومو معتمرینو د عمرې نیت نه دی کړی، هغه دې د عمرې نیت وکړي. کېدلې وکړي هم سیدي که دغسې په تیاره کې بې له نیته کښېنې، کله چې هغه ځای ته ورسېدلې، بس فورا د عمرې نیت وکړه. اللهم اني اريد العمره فيسرها لي وتقبلها مني، دسې به تلبیه ورپسې ووایه، لبیک اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. تلبية بزورة واي، شزبة تلبية كرار واي، نارنبة تلبية بزورة واي. كلاشي تنيت وكي تلبية دي وويل داغ محال نتا فإحرامكي داخل سوي. دا إحرام دا پارا څو شیان ممنوع دي. رب جل شانه فقرآن عظیم شان کی فرمای، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، هر څوک چې په حج کې داخل سي، نو هغه به رفث نکي،
فسق بنکی، جدال بنکی. رفس ستوای رفس په عربی ژبه کې وټول هغه کارونو ته ویل کېږي چې یو نارینه د خپلې میرمنې سره روابط قرباني پالي، مثلا جماع کول، جنسی روابط، مچه اخیستل، په شهوت سره مسح کول، او پاحش خبری او داس خبری چې هغه د جنسی امور خبری وي، د خپل منځ د خاوند او د میرمن پر منځ د جماع اړوند خبری وي. دا دغه فاحش خبری که د خپلې میرمنې سره وي او که د بل چا سره وي، دا منع دی په احرام کې. فسق ول ټول هغه کارونه چې فسق ورته ویل سوي دي، لکه بې ځایه مسخرې او بې فایدې قصې کول، غیبت کول، مسخرې کول، بېهوده خبرې کول، عیب جویی او په یو چا پسې تجسس کول، نامحرمه ښځو ته کتل یا ښځې نامحرمه خلکو ته کتل او داسې نور شیان، د دې ټولو شیانو څخه ځان ساتل، یعنی د تمامو ګنهونو څخه. همدا ډول جدال رب جل شانهو یاد کړی دی. جدال څه ته وایي؟ مجادله. په ژبه باندې د چا سره شخړه و جنجال وکې، دعوه ورسره وکې، یا فزیکي جنگ جګړه ورسره وکې، یا دعوه وکې، یا پر چا حمله وکې، یا د یو چا عزت ولوټې، یا څوک کوټېله کې، یا څوک تر پښو لاندې کې، یا په وتا کې، یا په موټرو تیاره کې عملې ووایې، یا چاته تکلیف ورسوې، یا څوک ازار کې. دا ټول کارونه به په احرام کې نه کوې، دا منع دي، الله منع کړي دي. همدا ډول خوشبویي لګول دا نه ده جایز، او همدا ډول ګنډلې جامې دا هغه که پایجامه وي، که بنین وي، پتلون وي، زیر پیرانی وي، خولۍ وي، جرابې وي، دسکلی وي، بوټونه وي، دا ټول شیان منع دي. ښځې به یوازې مخ نه پټي، لاسونه وپشې، مخکې چې مو وویل. ښکار کول، اگر چې اوس خو ښکار نسته، او غوړ شیان استعمالول لکه کریم، واسلین یا داسې نور شیان. البته هغه کریمونه چې هغه خوشبویي نه لري، که یو وخت یو څوک ناروغ سي، پښې یې ولګېږي، بغلونه یې ولګېږي، د هغه دپاره پروا نه کوي. او همدا ډول د سر او د مخ ویښتان دا کښل، یا د ژیرې ویښتان کښل، ان تر دې چې بدن ګروي هم بیا په نوکانو نه ګروي، موږ یې بې. او ښځې به هم کوشش وکړي د سر ویښتان به په یو ټوکر کې سره وپیچي، ځکه د مسې په وخت کې یا د پوړنې د ایسته کېدو د دې وخت کې بعضې ویښتان خیژي، دا نه دي ښه. نوکان پرې کول او داسې جامې اغوستل چې رنګ سوي او د هغه خوشبویي ځي، ګلې ختمي یا داسې نورې ګیاوې چې هغه خوشبویي لري، د هغو استعمال. البته که څوک غسل کوي، دا جایز دی. او یا یو سایوان پر سر باندې ایږدي، سر یې پټ نه وي، دا همیانی دا که د پیسو او د پاسپورټ دپاره وساتي، دا پروا نه کوي. کله چې په احرام کې داخل سو، نو بیا تیاره ځي، په جده کې کښته کوي، په جده کې بیا نورو موټرانو ته خیژي. کله چې موټر ته وختل، هلته چې حرم ته داخلیږي، نو یوه دعا د حرم د داخلېدلو سته، که چیرې د چا په یادېدل، دغه دعا دې یاد کړي. او کله چې د حرم حدودو ته داخل سوه، دغه دعا دې ووایي: اللهم ان هذا الحرم حرمك والبلد بلدك والامن امنك والعبد عبدك جئتك من بلاد بعيدة بذنوب كثيرة وأعمال سيئة أسألك مسألة المضطرين إليك المشفقين من عذابك أن تستقبلني بمحض عفوك وأن تدخلني فسيح جنتك جنة النعيم اللهم إن هذا حرمك وحرم رسولك حرم لحمي ودمي وعزمي على النار اللهم أمني من عذابك يوم تبعث عبادك
أسألك بأنك أنت لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وآله تسليما كثيرا أبدا. دا دعاء بواي خو كلا چه ألتا موترانو كي وخيجي لادي پزورة تلبية واي واي پزورة دي واي دا تلبية دي واي كلا چه عمارية تولاري كسخت بدخابين ولج استراحت تي وكي زكا كچيري استراحت نوي پسترياكي بيا ألتا تواب وكي أو مشت تولارسي نو بيا چه كم خواند په حرم شریف کستا کم خوان په تواب کستا هغه نسی تر لاسه کولای شیطان به ډول ډول وسوسه هم ور اچي نو آرام او استراحت چ وکي کله چې د عمارې څخه راوځي دا شیان دی یاد ساتي د کوټې نمبر دا به د ځان سره یاد کی چې زما په څوم منزل کې څوم نمبر کوټه ده او کله چې د کوټې څخه د عمارې څخه راوځي هغه استقبالیه ریسپشن دا هغه څخه به د دې هوټل کارت خامخا ترلاسه کړي او د لاس بند چې ورکي هغه به نه ورکي ډېر مهم دی ځکه بعضې حاجان صاحبان چې شارو ته نه یي تللي او په دې شارو کې ډېر بیروبار وي لار ځینې ورکه سي نو د لاس بندۍ ورکوي د دې هوټل کارت ریسپشن والا استقبالیه والا هغه ته به وایي چې کارت راک هغه کارت چې د ده سره ورسره یي که احیانا ورک سو د ښار په هر کونج کې چې وي چې ټکسي والا ته یې ورکړي هغه فورا د هوټل مخ ته کښته کړي داسې بعضې کسان دا د مکې مکرمې عشق و محبت یې دا ځای ته ورسي چې کله راووتي نو نه خوب وکړي نه آرام وکړي نه کارت واخلي بارونه ورک سي اچی نه یي ورسره دا کار دې نه کړي ډېر مهم دی بیا چې د عمارې سره راووتي تلبیه دې په زوره وایي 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 کله چې حرم شریف ته په دروازه ور ننوتی پر مکه مکرمه سترګې ولګېدلې تلبیه دي بس کې فورا دي وی الله اکبر لا اله الا الله دا کلمه دي ووایي دا خبره دي یادی پر دغه ځای باندې چې اول سترګې د الله پر بیته ولګېږي دعا قبلېږي او بیا دي دا دعا ووایي اعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم بسم الله اللهم صل على محمد وآله وسلم اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك كيدا دعا نيز ده أو نيسي يا دولي هر دعا خبل حاجاتي پرکی پر دغه ځای کې ودرېږي ځان ته دې دعا وکړي قریبانو ته دې وکړي چا سره چې وعده کړې ده خپل حاجات دې ټوله پرکی خو په هر صورت چې دعا یې وکړل نو بیا به په حرم شریف کې شاوخوا وګوري ډېر رش به وي حجر اسود به ده ته نه معلومېږي چې چیرې ده شاوخوا چې وګوري خپله به یو زرغون ګروپ وویني حتماً د حرم شریف ته چې پر هره دروازه ورننوتي خامخا به پر زرغونه ګروپ ته د سترګې لګېږي سیدا به ولاړ سي هغه زرغونه ګروپ ته به ودرېږي چې ورسېدی بیا به د حجر اسود چې په مکه مکرمه کې یوه ډبره ده ډېر بیروبارو رش به وي شا به دې زرغونه ګروپ ته کې او مخ به و حجر اسود ته کې دغه زرغون ګروپ پر حجر اسود برابر دي او بیا چې کله هغه ته ودرېدی نو لاسونه به پورته کړي که اتوان و حجر اسود به مسه کړي او که اتوان و حجر اسود دې نه مسه کړي مخامخ دې ورته ودرېږي بس لا اله الا الله والله اکبر ولله الحمد یا والحمد لله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم دا بوواي بس روان بس ګوره څنګه به روانېږي دا خپل چپه طرف په حجر اسود ته کې بله به روان سي مخامخ به ځي هلته نو بیا معلومېږي هم ګرد خلک پر دغه طرف باندې ځي حرکت کوي نو بیا چې یو ځلې ولاړلې بیرته زرغونه ګروپ ته راورسېدلې دا یو شوت سو اووه شوته یو تواب کېږي خو دا خبره
دی یاد وي چې کله یو څوک تواب کوي نو په دې ځای کې به په اولو درو شوتو کې به رمل کی. رمل څه ته ویل کیږي؟ پهلواني کول، داسې میده میده په ځغاسته تلل او دا دواړې وژې شورول او اغتماع به کوي. اغتماع څه ته وایي؟ دا پټو چې ده پر ځان را اچولی دی، دغه د پټو یو پلو دا خو به پر دې چپه وژه واچوي، دا بل پلو به یې تر رسته وژه لاندې کړي، رسته وژه به لڅه کړي، پر دې بله خوا به یې واړي. په دغه وخت کې به کوشش کوي چې خپله همیاني هغه جن ونه لویشي، او اکثره وخت کې سبا کې سب دغه وجوبونه چې وي ګنډ کپان ورته وایي یا کیسبران ورته وایي، دا په ځینو ځایو کې وي. هر ځای د الله دشمنان سته. ابو جهل هم په دغه بیته کې وو او نور کفار هم وه، خو د ځان ساتنه به کوي. او دغه رمل چې دی کوي په دغه حالت کې که خلکو ته تکلیف رسېدي، بیا دې کرار کرار کوي چې چاته ازار ونه رسېږي. په همدې شکل به دوهم تواب وکړي، دریم تواب وکړي. هر ځل چې تواب کوي نو که چېرې حجر اسود په اسانۍ سره مسه کولی شو، مسه دی کې کېنه سوی مسه کولی، بس تر تیر دسې فقط لاس دې ورته پورته کړي او هغه لاس دې مچ کړي. که یو لکاړه ورسېدل، هغه لکاړه دې ورورسوي، هغه لکاړه دې مچ کړي. کله چې دغه اووه سره شوته پره کړل، دا اووه شوته یو تواب کېږي. تر اووه شوتو وروسته دوه رکات لمونځ کېږي، هغه دوه رکات لمونځ واجب دي د مقام ابراهیمي سره. مقام ابراهیمي دلته نږدې یو ځای دی په حرم شریف کې داخل، یو د ژړو څخه یو پوښ ورباندې سته، معلوم ځای دی د مکې مکرمې د حجر اسود څخه چې مخ پر مخ یو څو ګامه ولاړ سه د ورایه څخه ښکاري. خو که پر هغه ځای باندې بیرو بارو، هر ځای چې په حرم کې درته اسانه وه، هلته دا دوه رکاته لمونځ ادا که، دا واجب دي. خو که په اول رکات کې قل یا ایها الکافرون سورت او په دوهم کې سورت اخلاص ووایه، دا مستحب کار دی. کله چې د طواف څخه خلاص ولې، دا طریقه داسې جوړه ده چې دا اووم شوته څه فارغه سوې، سیده لاره ده چې پورته سې، سیده صفا غونډۍ ته تللې ده. او دا خبره دې هم یاده وي چې د صفا پر غونډۍ هم دعا قبلېږي، د مروا پر غونډۍ هم دعا قبلېږي. چې د صفا غونډۍ ته پورته سولې، بس دا آیت به ووایه، ان الصفا والمروه من شعائر الله. کله چې د صفا غونډۍ ته ودرېدلې، مخامخ به کعبې شریفې ته ودرېږه. هلته دا ترتیب داسې جوړ کړی دی چې د صفا پر غونډۍ ودرېږه، کعبه شریفه وینې، بیا به ووایه الله اکبر، لا اله الا الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. او بیا بخپل لاسونه پورته کړه او په دې ځای کې هم دعا وکړه، او کدا کلمات ووایه ډېر ښه دي. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. أو دا دعا ورستا بيا چه دي أر دعا أر حجت ترلو دي پر داغت زي ووايا، الله جل شانه إبركي دا سفا غندي سخب أولار سمرواتا دا يوتا يوسع يسوا. أو يا بي سلا يو شوتسو يوار تاقسو، او اوه سره واره چې ولاړ سې، دا یوه سایه بین صفا والمروه، د صفا څخه تر مروه دا یو، د مروه څخه تر صفا دوه، د صفا څخه تر مروه بیرته درې، د مروه څخه تر صفا څلور، د صفا څخه بیرته تر مروه دا یې پنځه، د مروه څخه تر صفا دا یې شپږ، د صفا څخه بیرته پر مروه دا یې اوه. دا اوه قسمه، اوه ځلې تګ سو. تر مروه وروسته هم دوه رکاته نفل مستحب دي، هغه واجب نه دي. کله چې د صفا او د مروه په منځ کې ځې، نو دا دعا ډېره ووایه، رب اغفر وارحم انك انت الاعز والاكرم، او نور دعاګانې که دې یاد وي هغه ووایه، تلاوت کوه، ذکر کوه، دا ډېر بهترین شیان دي. کله چې د دې کار څخه فارغه سوې، دا دوه رکاته نفل دې هم وکړل،
نو ستا د عمرې احکام خلاص و، دستی به سر وخره یا د یوه بند په اندازه به یې کوشنۍ کې، او ښځې به د یوې ګوتې د بند په اندازه د سر ویښتان کوشنۍ کې. تر دغه وخته پورې ډېر احتیاط پکار دی، چې ګنډلې جامې به تر هغه وخته نه اغوندي چې سر دې نه یې خریلی یا دې نه یې کوشنۍ کړی. خوشبویي به نه لګې، غسل به د خوشبویي صابون سره نه کوې. سر ویښتان چې دې کوشنۍ کړل بیا دا کار کوه. خو دا خبره دې یادوي چې هلته ډېر ځایونه دغه خادمان کعبه شریفه مینځي، حرم شریف مینځي، اوبه پر اچي، هغه خوشبو والای د دې اوبو سره ځان ګوره. او ډېر کسان به داسې چې دا صفه او مروه خلاصه کې، هلته په غچي باندې یو څو ویښتان ماز ایسته کې کالي واغوندي، هغسې مه کوه. نو ستا عمره خلاصه سول، نو بیا ته کولی سې چې هلته په حرم شریف کې واوسېږه، او ډېر کوشش وکې چې دا پاتې ورځې توافونه زیات وکې. تواف حدیث شریف کې راځي، هر ورځ پر حرم شریف باندې 120 رحمت الله نازلوي، 60 رحمت یوازې پر تواب کوونکو باندې دي، 40 رحمت پر هغه چا دي چې لمون ذکر تلاوت کوي، او 40 رحمت پر هغه چا دي چې صرف کعبه شریف ته ګوري. وخت عبس مه تېروي، په بازارو کې مه ګرځي، په عماره کې ډېر وخت مه تېروي. دا یو چانس دی چې الله جل شانه یې چاته ورکي. دلته چې مو هر څومره وخت تیر کړلی، کوشش وکړي ډېر توافونه، ډېر توافونه، او بیا چې مو نصیب وسي کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زیارت ته ولاړ سي، هلته به هم دغسې په ادب باندې د پیغمبر علیه السلام زیارت ته ځي، او هلته به درود شریف ډېر وایاست. هلته 40 لمونځونه که څوک په جماعت باندې ادا کړي، نو دا خو یو نعمت دی چې الله یې چاته ورکړي. او دا کار هغه څوک کولی سي چې د 28 ورځو د ورځو دپاره تللی وي، او که د 15 ورځو لپاره تللی وي هغه ته بیا ګرانه وي. خو که یې ونه کړي عمرې ته نقصان نه رسیږي، او په عمر کې چې یو ځل یې وکړي هم کفایت کوي. دا هغه مهم اعمال دي د عمرې، او په نبوي مسجد کې نو فقط زیارت کول دي، او هلته ښه عبادت قبا مسجد ته تلل، دوه رکعته نفل هلته کول د یوې عمرې ثواب لري، او د سیدنا حمزه رضی الله عنه زیارت ته تلل. خو په هغو ټولو کې مهم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زیارت دی، چې کله پر بابی سلام باندې ورننوځي په ډېر ادب باندې ځي، هلته به خلک عاملی وي، هلته به خلک عکاسی کوي، خو ته به په ډېر ادب باندې په ډېر وقار باندې قرار قرار ځې، او صلاتونه به وایې: الصلاة والسلام علیک یا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. د پیغمبر علیه السلام مبارک قبر دی، بیا د ابو بکر رضی الله عنه دی، بیا د عمر رضی الله عنه دی، دغسې د باندې وزه، او دلته یو ځای دی چې هغه ته روزه وایي، چې نبی علیه السلام د جنت یوه ټوټه بللې ده. هلته هم په ډېر ادب او په وقار باندې ورسه، ډېر خلک به ټیلی وي، ډېر خلک به وختونه هلته تېروي. خو ته کوشش وکه دغه د قبا مسجد نفل، او ډېر ډېر د پیغمبر علیه السلام زیارت ته تل، په آرامۍ په سکون د عملو تبرو د دې سه ځان ساتل، ډېر نفل کول، او درود پر پیغمبر علیه السلام باندې ډېر ویل. نو الله جل شانه دې وکړي چې زموږ ټول ورونه د ښه عبادت توفیق پیدا کړي، او ښې ګټې لاسته راوړي. خو بیا هم که د هر چا ضرور مسله پیدا سي، زموږ د واتساپ د مدرسې د خادمانو نمبرونه 24 ساعت خلاص وي. د چا عاجله مسله چې دغه دپاره زموږ قانون دا دی، خصوصا د حجاج و معتمرینو دپاره، چې په هغه لحظه باندې جواب ورکوو. او نورې تحقیقاتي مسائل چې هغه د هفتې په جریان کې د چا د یوه ورځ وخت نیسي، د چا د دوې ورځې پر نوبت باندې چې کومه پوښتنه مخکې راسي هغه ژر جوابیږي، که دوهم وارې راسي هغه دوهمه جوابیږي، په تدریج تدریج باندې پر دغه ترتیب باندې وي. نو هیله ده چې تاسو ټول مسلمانان د دعاو څخه هیر نه کړئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا.